بسم الله الرحمن الرحیم زما عزت مند مسلمانانو رونو د زلای نو خار د کاکا سیب د کلی د او کالا ایوز نور د سپاره سبق تپارا د کور نوزی او بيدرک کیگی چرته لاړه چرته لاړه اعلانونه کیگی په جمعتون کې گرچا پیر پدې کې ناسافي د ماس وطن اته بجې چای مور ته خبر راړو چې ایوز نور چامړه کړی دا نو ایماندارو تاسو په خپل سوچ کوي کچې دردا ماشومه زما او دستاوی او داسې سوال جو مونږ ته سوکراړي نو په مونږ بس تیریږي د مونږ مسلمانانو دا څنګه مسلمانی ده چې دومره ماشومان بې درد قتل کیږي د دوی ګنا څه ده اخر دوی به د محشر په ورځ تپوس کوي چې زمونږ څه ګنا وه مونږ ولې مړ شو مونږ ولې چا مړ کو نو مسلمانانو په خپلو ماشومانو باندې خیال کوئ چرته چې تاسو سره هم داسې واقع ونشي سودا ته استوي ټیوشن ته استوي سبق ته استوي سپاره سبق ته استوي خدانه خواسته تاسو سره هم داسې کیدی شي خلک ظالمان دي واړه ماشومان مړ کوي اخیر ګناه ګناه صدا ملزم گرفتار شي بیا راخلاص شي کچری پاکستان کې قانون شته خو انصاف نه ملاویږي سرعام پانسی پکار ده داسې ظالمانو ته چې داسې فرشتي قتل کوي داسې فرشتي قتل کوي چې اس ګناه نوا او بې دردی سره قتل کلا د خطه خاطر کوي خپل ماشومان باندې خیال کوي ملزمان گرفتار شول هغه خو لاړه جنت ته لاړه او د ستاسو غم ټول عمر د پاره زمونږ او ستاسو غم پاتې شو اخیر د قیامت په ورځ به دا تپوس کوي چې زه چا مړ کړیم ولې مړ کړیم زما ګنا صدا پولیس په دې حق لسه وایي راځئ چې د پولیس هم بیان واورو مطلب وینا او کوي د کیس باره کې د کیس سب بیک گراوند او اوس پورې چې کوم سو شو د باره کې زموږ نظر ته وینا وکړي دا پرون چې ده نو درې بجې دا ماشومه درې درې نیمو بجو ټایم کې مدرسې ته د خپل کور نه سبق ته پر مدرسې ته پر ووته مدرسې په نو واپس چې کوم ده چې دا کله کور ته ساڑھے چار پانچ بجې واپس رانل نو مور کار سره کور والا لارې په بهر دې مور سره کور والا سره غم شو هغوی چار چاپیره تلاش شروع کړو خپل خپلوانو کړم نو بیا په لوډ سپیکر اعلانونه وکړو بیا پولیس انفارم کړو دغه تلاش جاری وو چې تقریبا آٹھ یا د دې خوب شا ټایم کې چې دی نو دوی چې کوم دی نو اطلاع ملاو شوه چې ماشومه چې دی نو پلانکي ځای کې کار ته کې چې دی نو دغه د ټینکی جوړه وه د اوبو دپاره هغوی هغه دوی ته چې کوم دی نو په مړ حالت کې ملاو هغې نه بعد چې کوم دی نو بیا دلته اسپتال ته راوړی شو اسپتال کې چې کوم دی نو پوسټ مارټم وکړی شو ډاکټران کوم فیمیل ډاکټر چې پوسټ مارټم وکړو هغوی انیشیل جو رپورٹ راکړ د تفصیلی میډیکل پوسټ مارټم دپاره چې دی نو پېښور کے ایم سی ته ریفر کړ نو د کے ایم سی چې کوم رپورٹ دی نو هغه انتظار دی او انیشیل رپورٹ کې چې کوم دی نو ډاکټرانو دا وینا ده چې ماشومې سره ریپ نه دی شوی سر دا د ملزمان چې تاسو گرفتار کړ دې بارے کې کوم ته وایي نو بیسیکلی دا چې کوم د ایف آی آر مطابق د مدعیانو چې دي هغوی دا په خپله گرفتار چونکې په موقع یې دغه کړل ویلیدل یا دوی تیښته کوله هغوی اریسټ کړي دي او بیا پولیس ته هند ورکړي د کلي خلکو سر دې عدالت څونه ریمانډ ورکو او اوس پروسیجر بسي تاسو ډي ان اے واغشته هغه او چرته لګ دې بارګ لګو جی نو دوه ورځې عدالت کسټډي را کړې ده مونږ چې کوم دی چې کومه ضروري پروسیجر دي هغه هم پوره کړې دي او نور هم پوره کوو ثبوتونه کټا کوو د ډي ان اے د پاره هم چې کوم دی نو مونږ دغه اغوستي سامپل هغه چې کوم دی کنسرن ادارې ته دي